ډاکټر صاحب کټه واځه داستانو نو کې چې هغه نکلو نه دی کاغه اول دی کاغه لنډه کې څه ده په ټولو کې ځینی مشترک عناصر دي او په دغو عناصر کې یو ډېر مهم عنصر پلات دی پلات مطلب پښتو کلمه هم نه ده ځینی خلګوي وي په پښتو کې اډانه ورته وایو شپې او په هر حال هغه عام نومي مشهور نمی پلات دی کوریدونکو ته پلاتو روپیژنې د درسته د شپه د ادب او کې د پلات مسله ډیره مهمه مسله ده د ادبی تحقیقي اصله نس کار یو ډیر مهم جز ده او څرنګه چې څروني په وخت کې کله کله د غثي تټمنوځي په بابن یو موافقه نشته او کله د غث کلمي او اصلاحات لکه پلات موضوع محرک چاپريال د یو دي بلپ ځای باندې استعماليږي نو ځکه په پلات باندې خبرې کول د ادباتو د په همدې لپاره ډیره مهمه موضوع ده پلات په څهګه تعریفوي پلات په حقیقت کې هغه واقعي یا پیښې دي چې کیسه په هغه باندې ولاړ وي یعنی هر هغه څه چې ټولنه یا طبيعتي ادب تور کوي پلات نشي کېدلی خو ټولې هغه واقعي دي چې دیو ادبي اثر څنګه بهر په ټولنه کې یا په طبيعت کې پېشيزي او هغه په ادب باندې خپل تاثير ورځي بیا هغه اغيزمونکوي چې پر واقعي شکل کې وي او که چې ته د واقعيات د لیکوال دي ذهن يا د خیال حاصل وي او يا دا چې هغه خپل یو واقعي مشاهده کړي وي په حال د دري منابعې دي د پلاټ ته حل د پاره نو دا ټولی دی ادب دیپارې او د کیسې دیپارې د خام موادو حیثیت لري کو مخکې لدی چې دا واقعي ادب ته نه نوځي دوی په داس یو شکل سره موجود وي چې دیو زنجیر په شکل چې هر کلې بلې کلې سره یو واقعي او منطقي پیوستون ولري پیوان ولري نو بیا له غوړسته دا دی لیکوال ترخه دی ادبی فنونو په کومه کې او د ژبونی مهارتونو په مرسته دغه حدیثي او خامواد په یو پلات باندې بګیلی شي په یو ادبی تخلیکب باندې اچام شي ډاکټر صاحب کټواسه په شي می یاد کړی دی په پلات په تاریخي اوس دغه نورزه ده دغه نورزه شارزراویشم چای می ووت شو او بیا موټر را په سره غي بیا دفتر ته راغلم په دفتر کې می دغه دی رادیو کارونه وکړل د می دغه مې د غرمې خواته یو ملګری راغی لې غسرنا سم بیا ماشبین په یو بل کار لګیا سم بیا ملتاس سره دا مرکه وکړه په مرکه بختم دغه ټوله پیښې دي چا یې شل له دوست سره لیدل لتا سره مرکه کول په کمپیوټر کې یو څار کول د ټوله پیښې ټوله کارونه دي لکهن له یو بل سره خاص ارتباط نه لري نو څنګه آیا بهتر نه ده د وایو چې پلات په قصو کې هغه پيشوتوي چې له یو بل سره رابطه هم ولري دا درسته خبره ده یعنی په تعریف کې دغه ټکي شامل نه کړي بالکل دا ضروری ده یعنی ما مخکې عرض وکړ چې د پيشي هم چې ادب څخه بهر موجود به هم په خپل منځ کې یو دی کړي رابطه لري چې یو بل سره تړلی وي او منتقې رابطه ولري من فکر اړه د ټپکې شرطه د په پلات کې هم کسام تاسو مختلف حوادث بیان کړی د وړو پجریان کې دغه ټول حادثې په کچه ته په یو کیسه کې راځي او موږ راځو دی کیسه پایس باندې هیڅ نو نو د دوه پمنس کې باید یو اړیکه موجوده او دغه اړیکه د کیسو په پلاتکي د محرکاتو او د موضوع په ذریعہ باندې او یا د کراکټرونو په ذریعہ سره یو بل سره نشټه ولکېږي او پیون پیدا کوي ډاکټر صاحب کټوازه یو مشهور جمله ده د پلات پیسې کې وایي کوو وایي چې پاچا مړسو او څو وخت وروسته مالک هم مړاوه دا دوه پیچې دي اما پلاتونه جوړي خو کوو وایو چې پاچا مړسو او څومره پس د پاشا لغه ما ملکه مڑسوه د پلات جوړی ځکه دوه مپېشه له لوبړې پېشه سره رابطه لري او ایليت رابطه لري نو پلات کې د پېښو ترمنځ رابطه او منطقې ته رابطه او منطقې ته سلسله رابطه یو ضروری شرط دی نو د ټول واقعیت په یو په کیسه کې راځي د ټولې باټ دیو د بل سره دا سره رابطه ولري چې یو د بلې د پېښې دوه سبب وګرځي او دا دی یو د موشتری کی موضوع په ذریعہ او یا دا چې یو موشتری کراکټرونو په ذریعہ باندې له برسر ونښله ولېسي نو هغه صورت کې موږ د مجموعه د پلاټونو ته یا یو پلاټ نه دی و کیسی خاقه جوړولې سي دی و کیسی بنیاد او اساس جوړولې سي چې د غښتې یو موضوع او یو معين حرکت یا حرکت غښتې ته پرتوی پلاټ په حقیقت کې کراکټرونه په حرکت راولي او دیږي پیغام چې کوم کیسه موجود بی هغه د فہم ور کار دی بی د لوستون کې زیاته تل وسه دی پیدا کیږي چې اوس په څه پیښیږي یعنې کا پلاتفورم استادای سره جوړ شوی نو لوستون کې دا چې سپی لري چې وګوري چې بیا به څه کیږي سبب پیښ او که په استادای سره نه جوړ نو دا تل وسه به نه پیدا کیږي نو دا اوس دی د غلیکوالتر مهارت پورې تعلق لري او په مونډول سره شپلاټونه هغه پلاټونه دي چې هغه دی لوستونکو له زوخ سره دی برابر وي او دی وخت او د حالات له شرایط سره مطابقت سمون ولري نه هغه چې وخت او شرایطه تقازا کوي او لوستونکي غواړي هغه باره کې پوي شي نو هغه وخت ته دی پلاټ کې راټولشي وي هغه ته مو شپلاټ ویلای شي او یا د جنونو ماکه کولو په نظر باندې ش پلاټ هغه کې دلې سي چې داسې پښتني مطرح کې چې انسان ذهن هغه ډېر مشغول وساتي او هغه لپاره د جواب پیدا کول ډېر كن ممکن نه وي نو ډېر ګران وي دا چې پلاټونه په حقیقت کې ډېر ډېر زنابي تکرار شوې وي تر څو په دې سره په ادب کې په یو انانه باندې یو روایت باندې بدل شي د مثال په ډول باندې ک د لارغونی یونان دی اودیپس دی کسیو او پلاټر د مخلوص دا پدیره زبکه بیا بیا تکرار شوی لا او په هغه کې دا پښتنه چې اودیپس ولي خپل پلار او واجو او بیا یې خپل مور سره وادو وکاو کومې لټونه کوم حرکت او انگیزې موجوده وي چې دغه سیو عمل ته واسو دا پختنلته اوسه پوری هم د انسان ځهن مصرف ساتلې ده او د دې لپاره جواب نه دی دا ل... بلل جانب کو تو ګورو دی پلاټونو په انتخاب کې اجتماعي او سیاسي شرایط دی دغه وخت د ټولنې ډیر لوی نقش لري په دغه برخه کې زه فکر کوم چې د پښتو ادب کې کوم تاسې لاندو کې څو پلاټنو باندې باس وکوه نو دني داسي پلاټنو دسي تقریبا دوي پیړۍ په اردو کې دا بیا بیا تکرار شوی دی او هغه زمو دغه د دستور ته ډیره مراجعه کوي ټولنیز اړیلتیا چې انسان په ریښتیني کاره ستونځي چې لیدغه دار د راک څخه د ټولنې غډي وسره مخامختي خصوصا شدي چې په افغان ټولنه کې په پښتون ټولنه کې وسره د دي ډیر ناروا سلوک لوي چې دوی سره د هغه حالات چې دوی وسره مخامختي ستونځي مخامخ شدي ګالي زمو د کلتوري عقایدو په وجه د ټولولو واقعیتو د پښتو کیسې د پارادایش پلاتونب تیار کړی دی د مثال په ډول باندې کمو ګورولم لوي پښتو لنډه کیسه چې د باخښینو په کول باندې راحت ځخيلی سه په 1916 په افغان اخبار کې چاپ کړي و په دې کیسه کې په وخت کې امده یو پلات چې د انجلی سره د ناکاره دود او د ستور په وجبه باندې څومره ظلم کیږي او دا بل اخره خ په ژوند لدې لدې درکل نو څ ورکې غستوندو مخې چې د دې ته په دې چاپريال کې پیدا شوی دی نو دغه پلات بیا ورسته د دې رجاتول کولان لوخا اته د اسمت بیبي تر اخرنی کسي پوری شپ نو له سوا اتنی وی کې دی تقریبا یو پیړی ورسته چاپ شوی ده هم همدغه پلات بیا په یو بل شکل سره تکرار شوه ده خو فارسي د مروی د لیکوالانو کمز کې شي دوه مختلف میتودونو او, أو مختلف ټکنیکونو د خپل ذهن او د خپل تجربې په مطابق هغه ته مختلف شکلونه ورکوي خو موضوعي په حقیقت کې امدغه او موزووی چې هغه ل... اه... د ملوه کلتوري او اجتماعي چپرال سره اړیکه ول. ډاکټر صاحب کټوازاي اا... تاسې د دی... کونډنجلې قصه یاد کړه چې راحت زاخلیلی کړیو په 1919 کال کې دیغه پلات ته اشاره وکړه دیغه دی پلات تکرار ته اشاره وکړه په غو کې چې دغه انجلې چې ظلم ورسره کیږي دی مړه کړه او ډیر په تکلیف یې د ژوند د اخر خودکشي کړي انتحار کړي و بوته ثانه شي او, او مخې لدی چې دا که سوي لكلسي دا پښتو لنډي و وي پرېش دا چې خړ سیلاب نیو سي سی. په لامبوزن جانان بډې رانه شي تمه او اينه نام دغه وبوت زانه چول د په نورو قسو کې په نورو پېشو کې هم لګل کې شي نور مثالونه همسته او دا د خود خوشي ولاړه ولا <تصفح> نن سباب دي شته د خود خوشي د لاره راوټي د لدی هرات خواته ځان څه <تصفح> دی کنه چې نن نورې تریخي امسته خدای هغه کلتور چې ترکندي جليله مخه هم روسه بمو نو ګومان کوم تاسو چې وایسي پلات له کلتوره او له چاپریا له متاثر کیشي هغه دغه شی ته اشاره ده چې په یو ټوله نه کې پښون کې یو شی یو دود دی یو راواجي یو یو تکرار شوی عادتي هغه په پلات باندې اثر کوي دغه شی څه وایس به <تصفح> کوم دغه شی دا د پلاټ رابطه له اجتماعي چپريار سره له سياسي او اقتصادي شرياتو سره ډېر نن جديد د بلکي د دوه پمنسکي داسي ډېره متقابل رابطه موجوده ده یعنی په دې باندې چې ادب په خټ کې کله چې دغه پلاټونه پیګه کوي کارولسم یو دغه په بنیاټ باندې کسي جوړې شوی وي هم په خپلوار سره د اجتماعي شرایطو د بدلون باي شمک جذد لسیخو دغه خصلک چې پلاټونه په پښتو کې څو کې کی خصوصا تر کومه ځای پورې چې ما د پښتو کې سیل وستلې دي دوی د اشته مای چې په ریال ډول د خپل siyasi شرایطو څخه ډیر زیات متاثر شوی دي او تاسو چې دته اشاره وکولې په خو هم لدی څه موجودو د درسته خبره دی د پلاټ یو منبع ده چې د لسیچاغه متفق دی ادبی انانې په زریبانې راسيږي نو دا ادبی انانه کې شفهي ادبی او کتبی ادبی امکان لري چې له کتبی ادب څخه ډیر په خوا مو په خپل شفاهي ادب کې په فولکلور کې دی ویدا چې چې د ودليدي واستلې مودې چې هغه په عین شکل سره په ټولنه کې د یوچا یا دیو شادي مثلا د دیو قش سره د ظلم کیفیت بیانوي بي. داګه پلاټو دا غته ځخلی سه په خپل کې څه کې لیکلې ده چې 15 جنلۍ چې یو پندلس کله نه جلي دی او نهه کله نه لکته پر واد کیږي او بیا هغه میرو دي په طبي مرګ دی مری نو دا طبي مرګ په خط کې دوه دستور پلی په په دی انجلي بنور اچولې ده یعنی راحت خلک صاحب دی دوه دستور هغه د دې میډ کورني جنجلي ثوي شي شیدا خو تصبيره بدمنغه به بدمنغه وې سپره وې چې الک مور سوغه خپل طبي مرغان مور سوې نو د دودل د استور اغه عقاید چې د خلکو کې موجود دي دا څمره زیات دی د انسان پر ژوند باندې خصوصا د شت پر ژوند باندې څمره تاثیر د لو د لسی چې هغه بل اخره ته مرګ خواته کا شولی سي یعنی دا د ظلم هغه کیفیت بیانوي چې موږ ټول نه زموږ خلک په غ باندې باور لري او حقیقت کې دا د وقښت څخه د لري خبره وی ډاکټر صاحب ګټه واځه چې د پخوانو نخلونو او د اوسنو قصو د پلات د تفاوت موضوع تراسو اوس دغه د پښتو ولسی نخلونه اکثره د سپیلکیشي یولوې برخه چې یو خاني اولاد نه لري به وملنګ رسی یا ملنګ او خرمای یا یو منئی هغه چوف کی هغه بیا د خرمای یا د مننه د خان مرمن اوخري به خدای پاک خانت زوي ورکي دا په ډیرو قصو کې په شکل د اشکالو تکرار دي چې پته خان بډې سپنه کول کې تکرار شي ا دې ا ادم خان او درخانې په نقل کې تکرارږي او په نو د کې آیا دا خبره کولای سوتې په اوسنور قصو کې پلاټ په مراتبو ډیر متنوع دی نسبته ولې سټ سوتہ بالکل خبره درسته ده په زیاده ځکه چې موږ کوم اداره کوو چې د پلاټ یومن به سیاسی او اقتصادي چاپیال ده او کلتور د سیمو پکې ځوانکو او هغه خاط چې په دې کلتور کې د ننApiException هغه ته باندې وخت په تبديل سره په خونی وختونو څخه درجات متفاوتوي او پلاتون هم چې د دې وختاتو په بنیاټ باندې جوړ شوی کسه هم یو خیالي یا تصورې باندې لري عمل په خونی او اساتي سره یو فرق ډېر په دې کې وي چې د وخت شرایط بدلون مندلای د ټول سب کتاب ځای دی په خوانو نقلونو <applause> او د وسنونو د سنونو د پلیټ فارمز کې د دیو بل فرق په سکت څو یست په خواني نقلې نه چې دی دغه د پیشو ترمنځ رابطه دی ر پیاوړې نه ده یعنی څنګه منطق پکې نه یوسړی وې دی په خوب کې ونجلې او ویني او د پیمینځ بیا روان چې ار کارتو چې دی تاسو ضعیف دلیل د چوک مینځ بیا په لاري باندې نه څه په خپل تصمیم <applause> وگرسي یو بلتصمیم ونیسي بل لدیره مشکلاتو سره هم پیوډیرو اسانه زریو باندې مثلا یو ملنګ راشي او دوا ورته وکيو دای بچکی کنه په دې زریو باندې دای بچکی شي آیا وایلی سوچي دی اوسنۍ کیسه او دی پخواني نقل یو بنیادي فرق دا هم دی چې په پخواني نقل کې پلات کمزورې دی کمزورې په دې معنی چې د پښو ترمنځ منتخبې رابطه ضعیفه ده او د اوسنۍ کیسه دا تقاضا کوي چې چې د پېښو ترمنځ به منطقي رابطه پیاوړي دغه څه ویلایس <سؤال> دا تر ډیر اندیز پورې ما په نظر باندې دا سیدم د واقعیاتو په منځ کې تسلسل ځکه ډیر ضروری ده اوس وخت کې چې دا زموږ د اصلي شرایطو محصول <سؤال> د لازمي د خپل <سؤال> اوس تقازا ده او د دې وخت د الوسطونکو د ذهن سره <سؤال> او د فهم سره برابر ده ځکه په دغه بنیاد باندې کې سې وو سدا شي جوړیږي او د سې کلکیزې چې د واخياتو په منځ کې باندې اومنتکي په یوهن موجود ویل دا سې رابطه موجوده وی چې یو دیبل د پښېدلو سبب وګرځي او په غبن انسان خوش شيږي یو خطر